السلام علیکم ملګرو د عمران خان د جیل نه دراویخو وخر روان د جی د پاکستان معیشت ډیر خراب طرف ته روان دي اوس سي نگران وزیر اعظم هم نشي کنټرول کولای او نگران وزیر اعظم ته هم چل نه ورزي او د نگران سیټ اپ ډیر وزیران چې کم دي هغه استفاله تیار شوی دي بل را روان وخت کې کم دوه سيزونه عمران خان د پاره اهم ثابت کېدې شي د عمران خان د پاره فائدہ مند ثابت کېدې شي اب هم په دې ویډیو کې ډیسکس کیږي بل طرف ته د پرویز الهی گرفتاری معاملې باندې جج هم ډیر سخت اکشن اغشتلې ده او د توهینی عدالت کاروي شروع کړې تاسو ته معلومه ده چې جج کله چودري پرویز الهی رها کړون ورسره دا حکم هم کړو چې دینه پس پدین نه گرفتاریږي او پولیس ته حکم کړو چې د صحیح سلامت کوړته ورسوي خو په لار باندې د پولیسو په مطلب په پولیس په نگرانۍ کې هغه دوباره گرفتار کړل شي او په هغه باندې جج ډیر سخت اکشن اغشتلې ده اب هم په دې ویډیو کې کمپلیټ تاسو سره معلومات چې کوم دي شیر کوم بل طرف ته عمران خان هم یو ډیر غټ چیلنج ورکړی ده عمران خان وکیلانو عمران خان وکیلانو هم یو ډیر غټ چیلنج ورکړی ده پرون د عمران خان ضمانت ولی اون شو جج ولی اچانک په چټګی لاړو دا غي سو جواب نو ویډیو کې ودا ټول مکمل معلومات تاسو سره شریک کیږي پرون د عمران خان د ضمانت یو سنوي و آغا سنوائی اونش و جج پا چوٹائی باندے اچانک لڑو چونکہ جج پا 2 ستمبر باندے دا 4 ستمبر تاریخ ورکڑو پر ان 4 ستمبر خو جج دا غا فیصلہ اونکا والی اونکا جج کم خوا لڑو والی پا چوٹائی لڑو دا پا دی ویڈیو کی مکمل ڈسکس کھو جی ٹونا پہلا خو رازو دا دی ٹولو خبرون ڈیٹیل دا سر شرکو ما عمران خان جیل ناراوی کو وقت سنگ را غلے دے نگران وزیر اعظم ہم مہنگائی نشی کانٹرول کولے او لاسونه اوچت کڑی دی اور اس وزیران ہم استفا ورکولو لا تیار دی نگران سیټ اپ کې چې څومره هم وزیران دي هغه استفا ورکولو ته تیار شوی دي زمو ملک کې دا وخت مهنګای نه علاوه بیروزګاری او د بجلی بیلونو غټه مسله جوړه کړې ده چې دی حواله سره وزیر اعظم کاکړ سی ویلو 48 غنټه غوسته و چې 48 غنټو کې به دا مسله زه حل کوم او ډیر زر به زه عوامو ته ریلیف ورکوم چونکه دی حواله سره وزیر اعظم کاکړ سی د IMF سره هم رابطه کړې و هو IMF ولا صفا الفاظ کې وی چې موږ هیڅ قسم ریلیف تاسو ته په ټیکسونو کې نشو درکولې دا کم ټیکسونه چې رستا زو بیلونو کې دا بم دغه رنګي وی نو تر اوسه د بجلی په بیلونو عوامو ته هیڅ قسم ریلیف نه دی ملو شوی نو دې په وجه ډیر وزیران چې کم دي استفاله هم تیار شوی دی بل دی حواله سره شبرزی دی هم یو ټویټ کړی دی غویلی چې د پاکستان معیشت ډیر خراب طرف ته روان دی او څوک هم دا اوس نشي ټیکول او څوک هم د معیشت ذمہاری په خپل سر دی ټایم کې اخلي نو به د عوامو د کنزلو نشانه جوړیږي او عوام باغنه سخت نفرت کوي د پی ډی ایم حکومت نه اهلی مددگار ثابت کیدې شي د عمران خان د پاره کوم دوه خبرې دي چې هغه د عمران خان د پاره مددگار ثابت دي شو نو یو خو معیشت چې کم دی دا د عمران خان د پاره مددگار ثابت دي شو بل دین علاوه د پی ډی ایم نه اهلی چې 16 میاشتو کې ملک کم طرف لبوتل دي نو دا غي د نه اهلی په وجه باندې هم عمران خان ته ریلیف ملاوي دي شي تاسو له معلومه وي د عمران خان په حکومت کې د معیشت ګروت چې کومو د اکانومي ګروت 6% ټو 6% او دی وخت کې د پی ډی ایم د حکومت نه پس د اکانومي ګروت چې کم دي هغه ماینس تر رسیدلې چې ماینس کې روان دي دا د ډیر سوشل ورکران دي په دې فیسبوک باندې راشو زنده‌باد زنده‌باد ناری وي نو په دې سیزن واغې نه دي چې معیشت سره وي او د ملک حالات کم طرف ته روان دي پټرول ولې ګران شو ډالر ولې وروخته په دې سیزن وي نه پويږي خو بس زنده‌باد او فلانه زنده‌باد د خلکو د لاسه د ملک غرق شوی دي او غرق کېدو طرف ته روان دي چې پس پويږي نه جاهل خلق وی خ او بد نه پیجنی خو یو لیډر ولا بس کور کې بور کړی یی ولا لار په خکړی نو بیا کا لیډر کرب هم وی دی په سر هم ورکی ډیر افسوس خبره ده بل طرف ته پرویز الهی چې کم دی چودري پرویز الهی گرفتاری معاملې کې جج توهینی عدالت باندې کاروي شروع کړی ده پرون د چودري پرون هونه بل ورځ تقریبا چودري پرویز الهی غیر قانوني گرفتاری شوی و چې په هغه باندې پرون په عدالت کې سماعت شو او ډي اي جي انويستيګيشن اور ډي اي جي اپريشن عدالت ته پیش کول حکم کړو چې عدالت کې دي ډي اي جي اپريشن اور ډي اي جي انويستيګيشن دې پیش کړل شي خدای د وړه دغه ټایم په صوبه کې موجود نو نو بیا عدالت حکم وکړو چې اي جي پنجاب دې 2 بجې پورې عدالت ته پیش کړل شي عدالت ته شکل اي جي پنجاب پیش نو اي جي پنجاب عدالت کې وي چې د اسلام آباد پولیس زما ذمہ داری نه ده چونکه زه د پنجاب آی جی ما او د پنجاب چې کوم پولیس دی هغه هیڅ کله هم توهینی عدالت نشي کولای نو بیا جج امجد رفیق آی جی اسلام آباد باندې توهینی عدالت اولګولو او پرویز الهی رهایی حکم هم وکړو او آی جی اسلام آباد عدالت ته پیش کړو حکم یې هم کوچر آی جی د اسلام آباد چې کوم آی جی دی هغه د عدالت ته پیش کړل شي چونکه د پنجاب آی جی ولا صفال فاجو کې ویچره اسلام آباد پولیس زما کنټرول کې نه دي او زما د ذمہ داری نه ده جی بل طرف ته د عمران خان وکیل انتظار پنجو ته ویلي چې په سایفر کیس کې عمران خان جیل کې څومره وخت رینو تاریخ په زمونږ نه د دې حساب اخري سره د سود زکه چې هغه بیګونه دي
او اوس دا او دا داسې ذلت نه پس رسوي زمونږ مقدر ده او د عمران خان مجرمان مونږ ټول یو او د دنیا او دا دنیا په یو قانون کې هم د دنیا په یو قانون کې هم داسې نشته څنګه چې د عمران خان په دې کیس کې روان دي او په دې کیس کې عمران خان ټوټلی بې ګناه دی او د دې په وجه نظام انصاف د شرمندګۍ په وجه خپل مخ پټی کله جج پجوټی وي کله وکیل بیماری کله یو مسله کله بل وسلی او د عمران خان سنوای چې کومه ده هغه کمپلیټلی صحیح طریقې سره نه کیږي نن جج ولې په چوټی تلو چونکې جج وی چې زه یو بهادر جج عمران خان ته وي زبرستا فیر فیصله کوم دا هغه جج دی جی چې د نن په چوټی لاړو یوه هفته د پاره او دای ویلی چې زما خزه بیمار ده د ما کور والا بیمار ده په دې وجه باندې مال یو هفته چوټی په کار ده نو یو هفته لا جج سه هم په چوټی لاړو نو مطلب یو هفته د عمران خان دغه سایفر کیس کې سنوي نشي کېده نو ګوربه چې مخکې سه اپډیټ راځي او تاسو سره ان شاء الله شریک کوم ډیر زیاته مننه جی والسلام.